دلا رسول فرمایي یو سړی به سهار مسلمان ماشام لر به کافر سوی ماشام مسلمان سهار لر به کافر سوی تاسان خبر ادا بیا کافر ادا دانه چې نعوذ بالله استغفر الله الله اکبر لا اله الا الله چې یو سړی و الله ته بد وایي یا د الله و نازنین رسول ته بد وایي کفر خالدانه دی کفریات انتهائی ډیر دی د الله د کلام مذاق اڑاول د الله په کلام مسخره کول د الله د کلام سره لوبي کول دا اوس کی یو میسج چلیږي د پولیس د خوا به غالبا هغه وای په دې شار کې الایدا داسې کسان ستا چې د قران وری کې راخست دي پر هغه باندې یو رقم زهريله شی مجلې دی بیا یوای و ورکه په دا غلیانو کې غرزي شنو بیا راولات چې خصمر دي سکول کې نه مون مسلمانانو الحمدلله بچان په دې فودي چې دا د الله کلام دی دا سپارات دا مطلب پلانې ورقه د قران دی راواخلی چې راواخلی نو خبر تکي ځایږ دي موږ الحمدلله مسلمانانو دی مچکی چې مچکی یو داسې زهر ور باندې مجلې دي چې ځای پر ځای دا بچي به وشسي او بیا دې په خپل موټر کې د ځان سره پورت کښنی کښنی بچا نه بیایي دا مطلب دولس دیار لسوال لسکاله دا اوس زموار میسج نو واورې دي زموار دا څنګه چاسي د ځان خلک میسجان جوړ کړي الله دا شي کیږي نه زموار میسج پېښه سوي دا نیولې دي گرفتار کړې دي د قران سپاره د قران ورقه ورځولې دي وسواس سهار مسلمان ما شام لره به کافر سوی او بیا د قران ګستاخی خمرتی به خپ ډیره لیدلې دا ډیره به لیدلې دا بیا د محمد رسول الله مبارک میم لیدلې دا ظالمانو کافرانو جهنميانو با کلبا خاکه جوړه کړی او کلب پلانې شي کړیو حضرت نبی صاحب رحمه الله یو ډیر عجب ناول دا خبر را نقل کړی دا فرمایي چې جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم چاته دعوت ورکړي دعوت دا ورکه چې ته کلمه وایې د الله وحدانیت ومنا زما رسالت او ختم نبوت ومنا ته به مؤمن سي مسلمان سي د ابد الاباد د جهنم د اور بخلاص سي دې سړي ورته ویل ول الله څوک دی لسونی جوړ دی لسپینو زر جوړ دی لتانبي دا د ډیر حقارت دا خبره و الله څوک دی جنب پیژنم کم الله شه کم الله شه زینب پیژنم کم رسول شه اول محمد رسول الله محمد بن عبد الله ای پیژنم دا چاول دا رسول دی از ثانوی صاحب پر ځای فرمای الله پاک پر داغ ځای ناس په لبور باندې راي لا کړلا پر داغ ځای باندې مړ او مردار او جهنم پر واسه حساب ولګوي دا الله یو عجبا حکمت دی دا الله یو عجبا قدرت دی دا الله یو عجبا عظمت دی څومره عظیم رب دی څومره عظیم رب دی نو خبره دا چې سوا عزیزانو چې دغه کفر یوازې دا معنا نه نعوذ بالله استغفر الله ګوره قیامت ته ښکنځل کول جنت ته کول جهنم ته کول فرشتو ته کول دا ټول کفریات دي ټول